دا مې چې ورته ورکړله هلته کې ټاپۍ وې په دې نه کېږي ما ورته ویل صاحبه خیر دی لږه شکېدلې ده دی په لخته وواله سره لاس کې لخته وه دی په لخته وواله تذکیره یې رانه کش کړه دا نوره د هغه لاس کې پاتې شوه این توکن چیز است این سیاه ایرا که ما بردم مرا میگه این کار نمیته میگه ما دا قصید نیستیم هر چیز که شد سرتو شد بس تو میفهم یا پلیس میفهم اولوز ما گفتیم یار از او که وطن خود خوب است زما د شي اراده ده چې زه لاړ شم چې زه خپل دیوالونه چاپ کړم نور بل څه څه وطندار عزیز سلام، امیدوارم جور صحت سلامت خوش و آرام باشین در هر گوشه دنیا که هستین. شما را بازم خوش آمدید میگم به دومی برنامه ما. البته ما در هنوزم تورخم هستیم. دروازه تورخم این روزا بسیار زیاد بیروبار خود داره. بیشتر وطندارای ما، بیشتر افغانای ما از پاکستان که قسمی که اونا میگن همه روزه از پاکستان بیرون میشن روانشان میکنن بالاخره میان به خاک خود افغانستان. اکثرشان ممکن جای نداشته باشن، موقعیت درست نداشته باشن، میاین تا در این جایی که دیده میشه خیمه میزنند، اون خیمه‌ای که برشان از طرف دولت زده شده میشینن تا یک جای خانه کرایی یا گروی، خلاصه هر آن چیزی را که توانش دارن پیدا بکنن از اینجا برن. همین لحظه من در نقطه جایی که ایستاده هستم فقط در چند قدمی همکار بخش کمره ما در پشت سر دروازه عمومی تورخم هست، یعنی که او مربوط کمیساری عالی میشه. من هم میتونم از کمیساری به یک سلسله مشکلات های خود داریم، اگر اجازه دادن باز میریم طرف داخل، حتما اون طرف هم بر شما نشان میتونم. اما هر مهاجر افغانی که از اونجا میاد اینه میطرف، خلاصه از اینجا بالاخره موتر برشان پیدا میشه یا جای گنجایش پیدا میکنن میره. ما اومدیم قصه و صحبت هایشان داشته باشیم. اکثر شما در یوتیوب در صفحات مجازی بیشتر دیدین که پاکستانی‌ها با افغانیای ما اکثرشان بسیار زشت برخورد کردن، لط و کوب شدن، به یک نحوی خلاصه حتی نماندن که بسیاریشان کالای خود یا امکانات خود بگیرن برن. این چیزی که من در صفحات مجازی بیشتر دیدم. من نمی‌فهمم تا چه اندازه حقیقت داره، اینم من نمیدونم. اما اینجا آمدیم که من پرسان بکنم، معلومات کافی به دست بیارم. افغانایی که از پاکستان رد مرز شدن به اینجا و از اینجا بالاخره بر جای نقطه جای خود به ولایت‌های خود میرن، بسیاریشان شاید از دیر زمان دمو پاکستان خرد کلان شده هستن و حالا از پاکستان قسمی که اونا گفتن کشیده روان هستن، کسی که پاسپورت یا اسناد مدارک قوی ندارن کشیده روان هستشان. بر صورت ما کوشش میکنم رفیقا وطندارای را پیدا بکنم، دردای دلشان را بشنویم که اینا چگونه از اونجا کشیده شدن، چند سال میشن در پاکستان زندگی میکردن، چی کاروبار داشتن، حالا اینجا که آمدن چی برنامه داره و همچنان حکومت بر از اینا چی پلان داره. حکومت چی جایی را برشان تشخیص داده که برشان یک جای منظم جور بکنه، خانه، امکانات، غذا، پول، هر آن چیزی که نیاز میشه. اینا خب حکومت خودش حتما بازخواست میکنه، پرسان میکنیم که اونا چی پلانای روی دست دارن. بیاین پیشتر بریم قصه وطندارا را داشته باشیم، خوب میشه. بیاین. اینجا بیشتر وطندارای ما شیشتن. به احتمال زیاد من گفتم که شاید چند ساله باشه در اینجا. استاد السلام علیکم. سلام علیکم. جوری استاد؟ خیر دی. خیرتی دی. تو نه خدی. پختو بدر سروایم که فارسی. باش کم یاد خو خی. فارسی خو یاد داری؟ فارسی کم یاد دارم زیاد. خیلی با پشتو گپ. پشتو. خو. از کجا آمدی؟ از پاکستان. پاکستان. چقدر دیر میشد که اونجا بودین؟ 40 سال ما شد. 40 سال. 40 سال ما شد. و 40 سال چطور شما را کشیدن؟ چطور از جا برآمدین؟ کار نداشتیم دیگه چند دفعه اعلان کرد که کس کار نداره، غیر قانونیه، او با کار است، با خوب به سهولت خودش بره با عزت. مجبور شدیم که بس برآمدیم وطن خود میایم، وطن خود دیگه بعد از زندگی خود در وطن خود تیر میکنیم. پختو را سراوای کس مشکل ده تاسو په هغه کې
نور دلته تاسو ته امکانات برابر شو بس دا داسې دا انتقامات موږ غواړو چې یاره موږ ته ځایونه راکړي خپل کور ځای پیدا کړو ځمکه پیدا کړو چې بس خپله زندګي دلته جوړه کړو نور خو هلته هم 40 کاله تېر کړه نه زندګي وه نه بس ګټلو سټلو بس مطلب دلته دغه غواړو چې یاره خپل زندګي خپل ژوند دلته نور دلته تېره کړو په دې 40 کالو کې چې تاسو هلته وئ بیا ځای او د امکانات تاسو ته ټول په کرایه وو که د خپل نامو اخیستی وو کرایي باندې وو بس 10,000 روپۍ 8,000 روپۍ کرایي مو ورکوله بجلی بیل را پسې راتلو ګیس بیل را پسې راتلو هر څه به اوبو بیل به را پسې راتلو خو مطلب دا دلته خو به دا شي نه را پسې نه وي خو چې ته موږ د دې حکومت د دا غوښتنه کوو د اسلامي حکومت ده چې موږ ته ځای ځایګی راکړي موږ ته خپله ځمکه راکړي اصل د کوم ولایت نه یې بیا د خوږیاڼو زاویې خوږیاڼو د خپل جلال آباد نه یې او جلال آباد نه په دې 40 کالو کې چې تاسو دلته څه خپلوان کورنۍ دلته څوک شته دلته هم د خواښې کور شته دلته د خواښې کور هغه هم یو چاردیوالي کې پرته دی او تنبو یې والی هغې کې پرته ده بس هغې سره به موږ هم یو تنبو پیدا کړو بس ځانه به هغه ګزاره به خپله روانه کړو چې تر څو موږ ته حکومت څه دونه یا پاکستان کې په څه کار مصروف وي هلته موچیتوب مې کولو دا کیړې میړې مې پالش کولې او ګنډلې به دغه کار هم کولو څو نفر یې تاسو ټول هغه ځای نه چې راغلل د خدای 11 کسان یو ماشاءالله 11 کس 11 کسان دوه موږ یو نهه مې بچي دي نهه دي بچي دي نهه بچي یو ګاډي والو مړ شو پاکستان کې ګاډي والا نه وتښتېدو بس وروره بس هغه نه پښتنې وکړه نه بلې وکړه نه بلې وکړه لاړو څه رقم سلوک تاسو سره کوله هغه ځای نه چې کله چې تاسو نه پوښتنه وکړله چې تاسو کارت لرئ که نه څه رقم سلوک تاسو سره وشو هېڅ سلوک یې رانه نه کولو خو مطلب دغه و چې بس علي موږ ته څو ځلې وویل چې یاره لاړ شئ خپل وطن ته خو دا په سوشل میډیا کې اکثرا په فیسبوک یا په یوټیوبونو کې داسې ویډیوګانې دي چې اکثر کسان داسې فکر کوله چې مثلا په افغانانو باندې هلته ظلم کېدله داسې کوم څه حقیقت لري چې کارټ ورسره نه و لږ به نیول وو او چې کارټ ورسره و بیا به بس خو په کار چې خپل روزګار چې یو سړی وکړي هېڅ شی هم نه و چې بس غلط ګرځي غلط به انجام خو غلط دي که نه خو موږ خدای په فضل 40 کاله تېر کړي وو خو چې شی هم لیدلی نه و د پاکستان نه خو خپل کار صوبۍ به خپل کار ته تلو ماښام به خپل کور ته راتلو خو مطلب دا و چې نور راته اعلانونه وکړه چې یاره خپل وطن ته لاړ شئ کارډونه نه لرئ نور غیر قانوني لاړ شئ خپل وطن ته بس موږ مجبور شو نور لاړو خپل وطن ته تاسو همسایه څو نفر د افغانان وو هلته هغوی هم شړلې که هغوی دغه خپل همسایه دی دا زموږ ګاونډی دی دا موږ علاقه کې اوسېدو هغه هم راغو بس هغه هم راغو هغې مال د خدای 15 بچي دي 3 لورګانې دي زامن نه لري دا غریب هم ځای نه لري دا اوس حیران دی چې خدای کوم ځای ته لاړ شم مخکې له شړلو نه تاسو ته ویلي چې مثلا په دې 2 ورځو کې یا 3 ورځو کې ځان هغه ځای نه وباسئ ویلې چې پهله تاریخ نه بعد خپل غم وکړئ لاړ شئ خو موږ پهله تاریخ نه مخکې خپل غم وکړو چې یاره بس چې بې عزته کېږي سړی دې نه ښه دی چې یاره خپل په عزت لاړ شي خپل وطن دی خپل وطن خپل وطن دی 40 کاله مسافري هغه هم په یو بلې هېواد کې دا خو ډېر سخت تېرېږي خپل وطن کشمیر دی که نه خپل وطن دلته بیا ځمکې کور څه شیان خو به وي یاره نشته شی نشته یو خدای لرو بس نور هېڅ شی هم نه لرو د 40 کاله ورځې کېږي چې دلته تاسو اوس پاتې دلته خو زه دا اوس راغلم دا تر اوسه مو سامان را رسېدلی نه دی زمونږ بس اوس راغلو اوس ورسېدي اوس راورسېدو هم په ډېر تکلیف په ډېر رش ډېر زیات و هله ګوله زیاته وه بس سبوی مرکت را کړی و 7 بجې هله اوس راورسېدو دغه ناست یو سامان د انتظار کوو چې یاره به سامان راورسېږي چک نه مو شي په خیر حال شي انشاءالله په خیر حال شي په دې چې یو ښه کور دلته ځان ته جوړ کړي او بیا هم په همدې کاروبار مصروف اوسي الله دې الله دې ژوندی مننه کامیاب یک بشین کوکو بریم اون طرف که استادی که در اونجا بود صحبت کردیم حالا هم یک آیسه دمیجه پهلی مشیشته این هم از امو کسایی هست که از پاکستان در اینجا آمده همسایه هستین به همراهشان جور خواه هستین انشاءالله شکر الحمدلله نامتانه بگوین لال محمد لال محمد آیسه لال محمد خداوند همیشه زنده و سلامت داشته باشید آمین. چقدر دیر است که اینجا هستی؟ در پاکستان؟ در پاکستان چقدر دیر بودین؟ یارو در پاکستان خواست انقلاب رفته بودیم امو دور اول بود؟ دور اول از امو دور اول بودیم دیگه تا امروزه تا امروزه چطور که بر آمدین از اونجا قضیه چی بود؟ قضیه ای تو بود که ما کارت نداشتیم کارت مهاجر کارت دیگه کسی که کارت نداشت
او مردم هم میکشه. کس که کار داشت او را 3 ماه نگاه میکنه. دیگه ما گفتیم که اینجا بریم خویجا نه جای داریم نه خانه داریم. ما گفتیم که نه در سرک چپا کنیم، در کجا بریم یک جای پیدا کنیم. این کارت ازی چی است؟ چه رقم از قضیه ازی؟ این کارت اینیسیار میته توکن. باز اونجا میره به اینیسیار که کارت بته ماجره، نه که پلیس پازاب نکنه یا دیگه پازاب نکنه. خاطر زی که غریبی میکنی نو بڑاڑا میری غریبی میکنی. با پلیس پرسانت میکنه که مرا کارت ته تو کارت برش میدی و یک شناخته وارث نه دیگه اگو نباشه با گیرت میکنه میبرد که سر در چیز کد دیگه. او کارت پیسه مصرف داره دیگه؟ یار که کسی پیسه بده خو میته جور میشه، او که غریب باشه خو اصلا غریب است. چقدر پیسه نیاز داره؟ یار مردم ده 20,000 هم جور میکنه، ده 10,000 هم جور میکنه، ده 1 لک هم جور میکنه. مردم شناختی کارت هم جور کرده، سر شه جور کرده. باز اونمو کارت که میگه او تو مادماست یا سالانه است؟ اوی توکن داشته اول توکن بتش که پاک گپ بردیم گم کو امی شب چی مزه میده. این توکن ای چیز است، این سیار ایرا که ما بردم مرا میگه کار نمیته. ما دا قصید نیست، مرشش که شد سر تو شد. بس تو میفهمی یا پلیس میفهمه ولوس. ما گفتیم یار از او که وطن خود خوب است. باز از کدام ولایت هستین؟ ما از ننگرهار. ننگرهار ماشاءالله. کجای ننگرهار؟ بیسود. بهسود. بیسود. خانه مانه اونجا داری؟ نه خانه زمین امکانات هیچ هم ندارم. بس این می سه تا ورشتکاوی زن مرگی داره، بس تکلیف مرگی داره نه چپا سرش که می دوره دیگه. نه خانه داریم نه جای و نه جایگاه هیچ سم نه. بس الله یک الله. پیش از اینکه اینجا بنال اینجا چرا شیشتین؟ اینم کلاگی که ما میبینیم زیادتر کسا اینجا شیشتن. ما گفتیم که کمک کتی ما کنه که یک زمین یا یک جای بده که موجه زندگی کنیم، وقت تیر کنیم دیگه. ایتو نشویم که ماجر شویم او به مردم که یک سختی سرت میکنه، هر چیز سرت میکنه. خب بعضم افغانا بس خوشحال است بدو که نمیده. بس بده دویدن شروع است. دویدن از کلاگی. بس بدو با پس از ایران با گیران و فریاد. چی کار میکردی اونجا ما لازگاڑی بار میکردم. چی؟ لازگاڑی بار مردم سودا میگرفت، لازگاڑی من داغ میگرفت. کراچی داشت؟ کراچی. و چیزی میشد برات؟ یار او تو خوب بود نشد، تک 400-500 نشد. 400-500 نیست؟ اما فامیل نگاه میشد. میفهمین وطندارای نازنین، من یک چیز بر شما باید بگویم. تنها افغانستان همی افغانای ما و شما در هر ولایتی که در کشوری که رفتن به می شکل مصروف کار هستن. سعی کنین بسیاری از وطندارای ما فعلا در پاکستان هستند، بسیاری هایشان در ایران به خاطر پیدا کردن یک لقمه نان در اونجا هستند. بر صورت این جنگ های چند سال متواتر خیلی ها را آواره و سرگردان به خانه ساخت که تا این سرت کال فکر کو میاجی صاحب من نمیفهم چند سال دوجه شد که از دور اول انقلاب تا این دمره که در اینجا دوجه بوده. قطعا اینجا کسی شناختیش اگر باشه نباشه هست یا نه اینجا کسی؟ نه هیچ کسی نیست. هیچ کسی نیست؟ نه. بچه ها چی؟ بچه ها ندارم. بیادرها مرد، در اردو بودک مرد. خداوند ببخشش. باز اینجا حتما خیش و قوم بیادرها هم هستن؟ خواست بچه کاکا بچه خاله هست. بچه کاکا و بچه خاله هستن؟ یا اوها خبر دارن که تو آمدی؟ نه ندارن؟ نه هیچ خبر نداره. اگه اینو خبرشان حتما میان خودت میبرن دیگه. نه وای قدر نر نیست که ببره. و که مرا جای دادم بتیج نمیرفتم. وطن کیلا میته. خیر باشی. خداوند نگاهت کنه. زنده و سلامت باشی. دخترکایت هستن یا؟ اینی دخترکایم از یک ذره تکلیف هم داره، اردوکش کمزور است، تو ضرب میزنه، خونش کم است. فارسی گپ زدن میتونه؟ چرا نه؟ فارسی میگن. فارسی یاد داری؟ این فاطمه نامش است. فاطمه؟ تو نام تبرم بگو فاطمه. نام تبرم برم فاطمه. فاطمه جان چند سال هستی؟ 7 ساله هستی؟ درس مرس خو میخواندی؟ نمیخواندی؟ خیلی چی میکردی؟ مستی میکرد ساتیری. بالا سیکو. خوش هستی به وطنت آمدی سیکو بالا؟ نه خوشحال هستی که به وطنت پس آمدی خوش هستی؟ اوجا حتما دیگه خورخوندگکایت بودن دیگه زیاد و ماندن؟ اوجا بودن نه؟
خب خیر، شما بیننده باشین، ما صحبت های زیاد خود داشتیم تا پایانه. بسیار تشکر. زنده باشید. بسیار زیاد تشکر. ان شاء الله بخیر. ما میگم که حتما که اینجا آمدین، این بر شما که خیمه زده، حتما اینجا بعض دکترها را متوجه شدم، بعض کسا را متوجه شدم که از کارمندای خود مسئولین البته امارت اسلامی اکثرا شاید مسئولیت شخصی باشه که آمدن که شما شانه بتن. من با یقین کامل میگم حتما یک جای خوبتر برای شما تعیین کنن که ان شاء الله بخیر تصمیم دارن این کارا بکنن. موضوع نان و آذوقه یارم حتما در پلان خود دارن. ان شاء الله که بخیر یک جای خوبتر و مناسبتر پیدا کنید. روزگار کردید خوبی که خدا پاک جنت را ده نصیب. قربانتون، سلامت باشین، بخیر باشین. بیننده باشین وطندارای نازنین. درد دل همی کاکا را میشنویم. من هم میفهم که چی درد دل داره. جور خوی استاده دی وشکوله 2000 روپۍ رانه واغستې بیا دا ټاپ هو لګوله. په دې م نیم، په دې شکولو م نیم، په 2000 روپو م نیم، 50 پیړۍ رانه ویستلې چې زه په دې سیسټم پوهېدلم نه او چې سوال مې کو وخلې مې بېڅه بېګونه. دا څه شرط شوی په دې هغه باندې تذکره به دا دغومره شکېدلې وه. دا مې چې ورته ورکړله هلته کې ټاپۍ وې په دې نه کېږي. ما ورته ویل صاحبه خیر دی لږه شکېدلې ده. دی په لخته وواله، سره لاس کې لخته وه. دی په لخته وواله، تذکیره یې رانه کش کړه، دا نوره د هغه لاس کې پاتې شوه. کورنۍ سره دلته راغلی؟ نه مه ژاړه کاکا، مه ژاړه. درد دل کاکا تازه شده زیاد. څو کاله کې د چلته وي تاسو؟ ډېر وخت نه، څو کاله تقریبا تخمینا چې راته ووایې؟ 18 کاله وو. 18 کاله وو. 18 کاله؟ 18 کاله وو. 8 کاله وو. 10 سال میشد. بیا هلته مصروف په څه کار وی هلته؟ شربت مې خرڅوه، دا د اوړی مې شربت خرڅوه او جمې دیاړي کول. نو دا سلوک هلته تا سره شوی که دلته؟ دا دې ځای کې اوس دلته څو ورځې کېږي چې دلته یې؟ دلته همدا نن راغلم. نن راغلی؟ دا اکثر کسان چې دلته راځي په اوله ورځ کې ځي که همدلته پاتې کېږي اکثر کسان؟ هغې نه نه یم خبره. زه خو نن راغلم، دا ماشومان مې دا مې مخکې راواړول، زما کډه وه، کډه مې ګاډي کې واچول. هغه ګاډي والا ویل چې د چا کډه ده هغې پورې ایثار شي چې دا ګاډی سکینر شي، که چې شي چې به مالک یې معلوم وي. چې سکینر شولو موږ ته اجازه راکړه ویلې ځئ. زه خو نه وم خبر د ګیټ په اصولو باندې. په قطار کې ولاړم، راواوښتم. چې راواوښتلم هلته ټاپه لګئ. ټاپه لګئ، ټاپې ځای ته چې رالم زما تذکیره کې فرق و، دغه ځای شکېدلی و. زما په تذکیره باندې په لخته باندې وار وکړو، یعنې دا په لخته شکېدلې، دا لاندې دا هغه په لخته وواله او دا مخکې نه وه. د دې دروغ نه وایم، دا سیډ نه ښه دی، دا مخکې نه وه. دا جوړ و. او زما لور ذهني مریضه ده، یعنې هغه د ناسته د هغه دا کاغذونه لوبۍ را لوبۍ، دا د هغې لاسو ته ورغلی وه، په دې حل کړې وه، بیا یې ترېنه مور اخیستې وه. بیا یو ته مې سوال وکړو، بل ته مې سوال وکړلو، بیا 2000 روپۍ رانه واخیستې. بیا راته دا ټاپه وواله. خو د دې ټاپې د لګولو نه مخکې چې دا جړه راځي، دا کم 50 پیړې بیا والې، د هغې د پاسې رانه بیا 2000 روپۍ واخیستلې او دا ټاپې راته ولګوله. ژوند دی دا هم تېرېږي انشاءالله. په دې هیله چې دلته په افغانستان کې ښه ژوند پیل کړي، یو ښه هغه ولري. دلته خپلوان خو دی انشاءالله، څوک ورونه کاکا دا څوک؟ کوم ولایت دی؟ ننګرهار. ننګرهار. اکثر مهاجرین چې پاکستان نه دي خو دلته راغلي ټول د ننګرهار نه ګورم چې اکثرا د ننګرهار نه دي که نه؟ اوس تصمیم لرئ چې تاسو نن لاړ شئ که همدلته پاتې کېږئ؟ نه، دلته کې زه خپله د ننګرهار د کامې یم، خو سرپناه نه لرم، ځم به کابل ته، څه د کرا کور به نیسم او هلته به څه مزدوري بیا کوم. کابل ته ځې؟ په ننګرهار کې ولې؟
والا کرا کور به نیسم نو هلته ملګري انډیوالان ډېر دي چې د کار زمینه برابروي د کار لپاره نه دلته دونه خو اکثر کله چې دلته په ننګرهار جلال آباد کې اوسېږي خپل کار لپاره اکثرا ځي کابل ته ځي ملګري دې هلته شته ده چې درته وایي مثلا کوم کار به درته جوړ کړي چا ته ووایو به مشوره وکړو یو څوک راسره راوځي یو ځای خوښ کړي یو ریړه ولګو چې شی ولګو د خدای مهربانه دی خدای مهربانه ډېر زیاته مننه خیر اوسه بیننده باشین ما فعلا در جای هستم که اینمی تعداد کسایی را که میبینین این کل فامیلای هستن که از پاکستان رد مرز شدن ای که همون گفتن توکن نداشتن کلشون آوردن به اینجا. خب اینا که من در اینجا یک سلسله گپای خود داره کارهای خود داره حتما امارت اسلامی هم برای از اینا کدام پلان داره که برای از اینا یک جای منظم تعیین بکنه و پیدا کسایی که خانه ندارن کاشانه ندارن. خبر شدم در یک نقطه جایی هست که سر یک کمپ کار جریان داره که او کمپ جور میکنه که تا همی فامیلایی که ما خواهرای مادرای ما که از پاکستان میاین اینجا نشینن دیگه، یعنی مثلا اونجا جای منظم به فامیلایشان به خانمایشان جدا میباشه و به کسایی که فامیل دار هستن برای اونها جای منظم جور میکنن. اول روز به روز سرد شده روان هست. اوی کسایی که از اونجا آمدن شاید با همون کمپلایی که در پاکستان که گرمی هوا سرد نمی باشه، اما همی فصل سرمای زمستان کابل یا ولایت‌های دیگه ما نام داره. یا اینا اگر جای یا کاشانه یا خانه منظمتر پیدا نکنه، خدای ناخواسته خنک سرمای زمستان جانشان میگیره. امیدوارم که یک جای خوبتر پیدا بکنن، زندگی خوبتر داشته باشن. در وطن آمدن، خوش آمدن، همیشه بیان. از همون سابقه مانده که میگه هر چا تخپل وطن کشمیر ده، وطن خود ماست. هر چی دور باشی بازم که اینجا میای اینجا لانه خودت است. با یک نفر که تو وطن دارت است که بغل باز میکنی دیگه قصه و مزهش دیگه شروع میشه. بر صورت زیاد اینجا صحبت نمی داشته باشیم. من بتونم اگه از جمعی کسایی که در اینجا هستن از خواهرای ما بتونم مصاحبه داشته باشم، حتما همراه ما باشین بیننده اگر موفق شدید. من میلازه پیشه که از کاکایی هستم که یک عمر تیر کرده در پاکستان و یم از جمع همی وطندارای ما هستن که از پاکستان آمدن پس به کشورشان. خب اما قصه هرج و مرجی گفتن که به پا افتاده که کسایی که تکت ندارن این فهم چی چیزایی ندارن از پاکستان کشیدن میشه که کاکام به شمول از اونها ما آمده به اینجا. جور خواستی کاکا انشالله؟ پختو به درسته وایم. جور خوی؟ بالکل جوړیم الحمدلله. من درته وای کاکا؟ زما نوم محمد شیر دی. محمد شیر. کوم ځای نه راغلی؟ زه د پنجاب نه راغلم، هزاره کلنۍ نه. پنجاب نه راغلی؟ او څه وخت راغلی دلته؟ دلته بېګا د شپې بس تورخم ته را رسېدلي وو او سهار را واوښتلو. اوسه پورې دلته همداسې ناست یو، زمونږ د سامان ګاډۍ لاندې راوښتې. یعنې ته تر اوسه پورې موټر نه دی راغلی؟ هغه موټر نه دی راغلی، بار کړی هم دی پکې خو راوښتی هم دی. څو کاله وې هلته؟ هلته غالبا 40 کاله ومو. 40 کاله؟ او په دې 40 کالو کې بیا هلته مصروفیت کاروبار کوم شی و؟ او بالکل مصروفیت مې ډېر زیات و، کار مې ښه ډېر دی ځکه چې زه نجار وم او نجاري مې کوله، داسې نجاري مې کوله چې نن زه کونړ له لاړ شم نو غالبا چې شپېته اویا کسه زما شاګردان دلته ګرځي. او دلته بیا چېرته ځې اوس ځئ؟ تصمیم چېرته دی چې دغه ځای نه چېرته لاړ شو؟ د دې ځای نه د خیره سره چې دا چکن میکن وشي که نه او که څه کوم قسمت و ښه ښه پیسې را سره نه شته دی چې اوس د ګاډي ماړې کړۍ پې خلاصه کړم، په دې خاطر ناست یم. یعنې دغه کالي ما سره کوزولم داسې ځلم او دغه دی زه خپل کور ته د خیره سره له مټک له به ځم نارنګ ولسوالۍ له کونړ. ماشاءالله. کونړ له به ځم د خیره. بیا دلته څوک تاسو خپلوان دی کوم کونړ کې؟ کونړ کې زما ورونه شته دی، د سره زامن مې دي، نونه مې پکې ورکړي دي
اوس هغوی ته پته ده چې تاسو دلته یې خبر شوي دي چې راغلي ساعت په ساعت تلیفون کوي څنګه چل دی رالې که رانلې را روان شو که را روان نه شوي هغوی مطمئن راضي اوس تا ته ستا ځان سره خوشحالي کوي نو بس راسره ناست دي ما ورته ویل تاسو مه خوځېږئ زما کور کې داسې یو کمزوری شانې مهاجر دی د غازي آباد ولسوالۍ و ما کور یې خالي کړی دی د کور څوکیداري وکړي چې کور نه څوک څه شی ویني چې څلور شیشې او دا شیونه پکې دي هغه سړي پرېښي دي چې هغه رانه څوک ونیسي چې زمون کار پی خراب نکی. یک چیز من متوجه شدم در دست از اینا تاپا زیاد هست من نمیفهم در بده چیه دیگه کده؟ دلتا تاپا ولگولا چې سامان راغی دلته د ورونو راڅوي چې سامان راغی بیا د چکن کوو او چې چکن مو کنو بس سره به پارچه مارچه درکو کوم ځای کې چې قسمت شوې هلته به تاته پیسې میلاو شي بیا تاپه د ورونو څه وخو دلته دیو ځه بیا چې سامان راغی نو موږ به ستا چکن کوو اوسه تاسو چې هلته وئ بیا تاسو سره پاسپورت تذکره ویزا در شان وه ما سره تذکره وه تذکره وه پاسپورت ماسپورت را سره نه و بیا هلته مې تاسو څلوېښت کاله څوک تاسو نه ځوروله چې تاسو تذکره مثلا چا هم راته دا لیف نه بې نه دي کړي زه په دې مومندو کې ډېر وم بیا چې ښار ته کوږ شوی یم په کار کې هم راته ټینګ ویلي او تذکره هم هغه تذکره وه که نه چې هغه د داود او د ضیاشا په وختو کې هغه حسابچې شانې ورکولې پنځه شپږ پاڼې تذکره به وه هغه تذکره را سره وه او دغه ټول کسان چې دلته راغلي دوی ټول هم شاید تذکره او پاسپورت نه لري دا دلته چې لري دغه کسان چې دلته راغلي ته د ښکاري شاوخوا نه چې پاسپورت یې لرلی او په پاسپورت کې واخلي نو زیات خلک نه راتلل هېڅوک هم نه راتلل هو دا اوس هم په خړو سترګو را روان دي د اکثر کسان چې دلته دي دوی هم 50 کاله 30 کاله 10 کاله هم د پاکستان کې عمر تېر کړي دي د شي بالکل تېر کړي دي لساسه کاله 15 کاله 15 نه پورته بس ډېر پکې راغلي ماته ښه دی اوس کاکا ته چې لاړ شې ورونه دي د امکانات لرې اکثر کسان دلته دي چې هېڅوک نه لري دلته ځان نه ځای لري نه هغه شته که نه بېشکه چې هغه شته شته دی چې رب د چا یې نو ورونو څه حاجت دی او عزیزانو څه حاجت دی پوه شولې چې رب یې نور چا حاجت نشته ښه دی هغه دی کړی ژوبل شوی که سره پریشن مې وله کړی دا دې ځای کې څه شي دې اندازه باندې مې پریشن کړې ده دلته او دا پښه چې دا ځان مې دلته ننګرهار کې جوړه کړې ده دلته مې جوړه کړې ده مشر زوی خو لرې و ماشاءالله هغه هلته دی که دلته هلته دی هلته دی هغه هلته دی تصمیم لري چې هغوی هم راشي هغې هم راشي د خیره کونړ کې بیرته خپل ټول کورنۍ سره یو ځای لا بالکل الحمدلله الحمدلله زما داسې اراده ده چې زه لاړ شم چې زه خپل دیوالونه چاپ کړم نور به څه څه افسوس خبره ده خپل وطن او بل ځای کې اوسېدل خو بس قسمت خبره وه نو کار نه و قسم نه و بچی نه و څه به م کړي کاکا ډېره زه به خپل دیوالونه چپوم ساټم بیا دروازې به م سټم انشاءالله انشاءالله قسمتي خبرې دي ټولې قسمتي خبرې دي کوم ځای کې چې د قسمت شوی که نه هغه دانه د باندې راټولوي رب دې ورپسې ګرځوي چې هغه دانه یې د باندې راټوله کړله که نه دغه ځای نه بیا پوا کوي نو یا به دې عمر ختم وي یا به دې بل ځای لیږي خو کوم ځای کې چې ستا رزق نه وشته هلته دې لیږي اوس اوسه پورې به زمونږ هلته رزق نه وشته و ګنې په دې تمزن نه منع چې زه په پاکستان کې اوسېږم او وطن له لاړ نه شم اوس یې وطن ته خپل ځای خپل دیوالونه بېرته جوړ کړې ځمکې باندې کار وکړې الله دې وساته کاک الله دې وساته دا مخله چې دغه ونه شي همین خانه مسافری تباه شوه هر وطندار ما که از افغانستان دور هست از مادرش دور است اولین چیزی که مهم است از خاک دور هستی از خویش و قوم دور هستی از بچه کاکا بچه خالا بچه ماما خلاصه هر آن کسی را میشناسی دور هستی یک کشوری هستی که فقط خودت هستی و خدایت است اما اینجا که میگی همون خاکت است هوای خودت
نفسی که میکشی راحت میکشی، احسان کسی سرت نمیباشه. خب هر صورت دردای دل کاکا را تازه ساختیم. بیزتی سره مخکړی دي دلته چې دا کوم مهاجر نشي دونه بیزتی سره مخکړی کنه چې د شي واړه واړه لکان نیسه 15000 او 10000 او 10000 15000 چاخله دونه سپک ژوند دی سم سپی رای لکړي سپی. بر صورت خانه تان آباد وطندارا، دل منم پر ساخت کاکا. شما هم بیننده باشید. من کوشش میکنم که صحبت های دیگه وطندارا و رفیقا را داشته باشیم در اینجا. ما آمدیم در دلدله همیال را داشته باشم. من میفهم که همیال مثل کاکا صحبت میکرد این اشکایش ترازیر شده. شاید خیلی کسا در دل داشته باشم. ببینیم تا پایان.